कसम खुदा से पता नहीं पतरंगा हो कटे अद्दबन देना शायद दे कसम मत अद्दबन वैसे देना नहीं वो रखा ना संगस तोर दिन माता तो नहीं होती तुम बच्चा तो है हाँ संग नहीं तो सालमान कसम को खुदा से पंजाबी नुम पता दाखो कब ना मारे कसम को देता ना पूरा मजे का तो खुदे पाक सी तमा तमा खाओ उस गया रखड़ा हाँ مرد د دنیا غا اخرین ترین کاسو سے کنا بیا مستا سره ودا نه کوم ډون وره والله نن نن دې میک اپ نه دا کړه بدل بدل کار خستا خستا کار سترګې دې سامي دې چې تی دې لکه اچھا تا سترګې دې سي اړې رړې بوټي کې تاک جی کوي کوي خبر اورا زړه ته یو تا کو پرېشمنټ کو ما خبر اورا زړه ته یو کیسه کو دا وای دې چالو چې چټي ګیرا د ټیکسیډ بچای پوش دا وای چتی صحیح کیسه را تاکو وای چتی بلبلې سوادا کو بلبلې پی جانی او هغه چوچو و ماکا بلبلې سه وای واده کو وای وای لاړه وای لاټک بم پی جانا کا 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 غڅ کای څنګه تا وک بیا وز لاټو بم پی جانا لاټو غڅ کای پوش وی شام وی پاغي فیصله کولا شام وی وتاویل چې زه د بلبلې سواد کوم بلبل را سواد نه کوي زه بلبلې وتاویل چې ته خو ټول دومره ای لکه زما لکه زه چې استاد ته وایم چې زه تا سواد کوم او تر ته ته خور کوټه شانتي پوښ ته مې بلبل اکړې کارې غم بیا مې مخستا کړلې وعلیکم السلام وای شوې شام یعنی زه وای بلبلې یم وتاویل چې دا سانه طریقه ده زړګا وای چې بس ټیک ده تو وای چې مالا چې نه کوږي او نه نیغې ده سټه خیر راوړه پوښ پی لرګی راوړه هغه وته چې بوټي کې ناستې که نه یو ځای کې کینی په لرګي باندې کینی دا چالو کې دا نه دی صحیح پوښ پی بلته ټوپ کې هغه اوس هم په هغه لرګي پسې ګرځي او هغه لرګی څه شی دی تا ته پته شته څه شی دی د غنم لرګی ده د غنم نه دی غنم ورته تا به څه غنم لیدلی ته خو دغه هلته په بسکټو غټه شوي ګیم ولګو ډاکټر ډاکټر برو ته دلته مودریټر نه دی آیډي نه خبره واوره د ریشمنټ غره په پلاس زره ده ښه غره زده ته پرېشمنټ نه کو لاس زره مانه تر شخندو ای په وین باندې د زما ته زما د ګیم رول نه پېښه باجه کوي زړدا باجه کوي نه په 5000 پرېشمنټ ده ځه تر زر نه پاس هر څومره چې زر خو ما ته 3000 په ډبل ټې پورا کېږي ستا دماغ خراب دي زه دلته فالتو نه اسیم او کنه زه تر 1500 شته په ډبل ټې پرې زتا د پرېشمنټ کوم نو څه غواړې مانا نه زړګا الله دې جوان دې دې نامه مو سره لا کې دا واه په 5000 نن زما ورور ما سپورټ کوي دي څه وای هغه په خپل د وکستان لې درې کسان لې یو کس لې دې ته داس تیر تا ته به څه ولې دا څه رقم خندا ده خبره اورا ډاکټر نن نشته کته راځي ورسته ها ها څه چل دی کوم ماشومان دي دومره نه کوي چې پاتا نه وعلیکم سلام ټول ته سلام خبره ورا سیر نه د دې چې نه څنګه مر د سر ته نه ستا دا پسنتي ها پسنتي ما میرا تا پسنتي نه دا ماړه نه پسنتي نه ټي پر سر پسنتي کو دیګا تا پلای پونو کې څه و د دې نوم د سميرا سميرا مال نه ما او تر څو لا کوټ را نه دي سميرا پلیز ما نه مونږ ما هاي دا نه اله مشکل نشته سميري خبره وره پرشمن بکه خا تختي بونه ابل روزم تختي دلی وې دوانه به کمره تخته ځان مړ نه کم تاسو ما څه میچ ګټلې تر اوسه بیا دې دوزی شروع کړی کنه دوزی مو ولا کنه ګایز ډبل ټاپ وکړئ
چې دوزی شروع کړي شیرینه هلته کوي بس اوس افغانانه پسې زه خبرې کوي، وایي شکل اوس افغانانه پسې خبرې کول درشته نه. چا پسې مې خبرې کولې. دلته څوک وایي دی اوس افغانانه پسې خبرې کول. مانا نه سمیر دا او تو ادا دې د نیکه تصویر دی په دې اړه دې چا تصویر دی دا د افغان تصویر نه دی خطاب داسې وته وای چې څوک دته وای کومه دی خطاب مانا نه شلای بولر دا زما اړه پروفایل وګورا دا چا تصویر پہ لگے دا لے دل دا خویا جا دے دا تالی تا باج دا تا تو خطاب تصویر لگاولے بس لگا ولا میں دا مو دا زو سار تے مر کرے میں تبا بس تا تصویر ولو کو مطلب بے قاری کی مات تے سال سے تصویر ولی ولا گما گائز ڈبل ٹیپ اوکے بیسٹ اف 3 رشا بولا نا تو لو نا بولا لگا بولا نا سمیری بس تو یوم میچ پنشمنٹ څنګه بیسټ اف 3 دی؟ اول میچ بیسټ اف 3 دی. مشکل نشته دا. مانا نه. ګایز بل ټاپ وکړئ. شیرین ایم اس یو سو اوریډی. نو نو مانا نه لامه غا. چې څوک دا ته وای کنه چې دا افغانانو په خبرې کولو کې دا د دې څخه تاثیر لګي دا په دې اړه. بس دا څه وته؟ پوښښ می. شیرین ای. اوور اکټینګ ډیرو پکې. ها. ها. خبره واورم چې څوک ته و چې دا د دغه ته د افغانانو په خبره کولې او توې دا د نیکه تصویر لګېدلې په دې اړه ای ته ورته د نیکه تصویر لګېدلې په دې اړه ای او وځ به ولم چې تر مې اے گیم مو دا کوي ګوره ته خوده بندکانو صحیح گیم دا کوي سر ته کوي یار نه قدم ما شکیل مکه و مانا ناریانا سم به لکه خر رانه جوړ شوی د خدای کور رانګه بنګاله ور کړای مو دې نو ډاکټر نیکسټ میچ بیسټ اف 3 نو سوري سپیچ وعلیکم سلام خوب کو سلام مانه شیر نه نه څنګه تالش سم ستا په شان ته سر مې ته جوړ کړای وګوره څنګه ښه ستمه نو سم نه ښکارې اوس یې ګنجې کوم کنه اوس بس سم چې سر راته تو کلی کې واده ونه کې و کلی کې و جنې راته کې نه ول کوم دا مانا نو علیکم سلام ټول ته سلام درګه سپین ته کوی تا میش از مانا ته کوی کلا تختې دلم تختې کوتا ای یوټیوب دې ځګ دا و ته تختې دلم ځکه لا تختې دلم وعلیکم سلام ګورای و ته درګه کورلا کاتان بیسټ اف 3 وشا یو گیم پاتې ده ښا بیسټ اف 3 دا پرشمن بکا تختی بنا 1 2 3 دردان کو په درګو ځان مړنه کا ځان مړ کېو کنه خو ما نه ونه تختی فول سپورټ وکای فول سکرین وټه کا وای فولا فولا دا سکرین فول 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 کې د سخیره خیره جار جار فول فول سکرین ټکاو چې چا سکرین د وتا کې کې سکرین ټکاو چې چا ګب د وتا کې کې ګب پټه ګایز ډبل ټاپ اوکې ډبل ټاپ اوکې ټول ډبل ټاپ یو سر سر کا ځای ډبل مانا نه مانا نه زړګا کته د دایا پر مانا راځي چې مانا زړه یې پرې لیوم هلو لیوم وعلیکم سلام ټول ته مانا نه زړګا باندې او ته آباد او ته تاسې دارا مانا سمیر دلته چا پاره به لیکلې وای شکل همار سمانه همار لکه خر او خر او خرچ یو ځای شي یو شی ته جوړیږي چپکا چپکا وران غري ګم بیا کنه همار او دا شي نه مو خپوي کې ما ته ځان نه واړه جوړا کړی مانه نه سویری ولا یا دا ما په خبرو کوي کنه ګیم ته نه غټي قسم دې سکرین ټکا وای صحیح وعلیکم السلام مو که چې د پارا ناز ده مانه نه سمې ټول څه ما څه دلته پنځل له سو کسان دي خو خدای دې پکې یو ګپټر را پیښ کی مانه نه ډبل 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 درګه ډبل کې بیٹا بل ټول ای سره نه خراب کنا ما شو تو چې خراب دې مانه نه یو ډایلوګ دا څنګه یو ګپ پکې ولای دړګه یو تلشل ګپ پکې یو ولای ډایرک ډبل گی ډایرک یو ځړ پکې رول ډایرک ډبل گی مانه نه ګای سپیډ فور اکی
په یو یو بنې نه ډ وا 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 مننه سمیرې، یو بل یو بل یو مور کوټه شانتي ګل پکې رولې ای غر کې نه کوي، ډبل کوي زړګا ډبل کې ډبل کې ډبل مننه چار چار مننه لا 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 ډبل کوي ډبل غر کې کو مننه سمیرې مننه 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 ډبل کو کنه زړګا ما سدن تک آسان گفتر را څنګه تیوا غریب سمیرا لاګیا را پوښ غار کی واه ثانک یو جانو مشکل نه ثانک یو برو ثانک یو جانو برو ډبل کې وتا پوښ ثانک یو ډبل کې وتا ویش ډبل کې غم ما کو بل لاس پښتاره ثانک یو برو مشکل نه ډبل کې وتا ډبل کې وتا ویش شکل خرچه کوي خپل شکل کته او شکل بارا کمنټونه ماته نه ښکاري زما په لایب کې کمنټونه کې ولې زما څوک بتاوي څوک بتاوي شکل کته شکل مارګ نو مور سپورټ بیگ आवाज اته لا سره سنډه کړي جر سنډنګ وګه پته نور وته نشته ده نور وته نشته ته خرپړو ده نه کېره تل ته بل گیم ابره بده وګټه کام بو خود دا گیم بل کاټي بوز نه کوم پرشمنت یو گیم لاس پاتې ده کاټا وګټو کما وګټو به بګین کې وعلیکم سلام کو ولا قصه به چالي کرے شکل پودري وای او تو استا دنیا نه کبار خرچ کړی چې پودري پیسکلی دي پودري مزه سره کې څه کار ده نو مړه دل ته کمنټ نه ګیر زو نه وایم دا خو بیا زه پیسې او تو استا را کې څه کار ده وعلیکم سلام شکل کستا د دنیا نه ملو خرچ کړی دی او ځان به پودر را کستی کو تا کا وعلیکم سلام ډبل ټاپ وګه ډبل ټاپ ډبل ټاپ ډبل ټاپ اخری کې وتا ګورې زړګه ډاکټر فاطمه دې ډاکټر ما ول ډبل کې ولای کنه هغه نه شي کاوه مړه هغه سر ته وګورو کېل ته وګورو کو ډبل کې وکو کان اوس ما زدل ته تل سو کسان نه ته ته چې تاسو صرف سکرین وډه غوي ولا د دین اوړي لا زره نه ما وعليكم السلام چې سکرین وټه کول وعليكم السلام ټول ته سلام پملام را لا خپل را وته د خدای بندګانو کومه چې کې مو غالي کو مو کې مرا لا پټ کړي شکل ته اخلاق کړي یا تا خدای ګر کا کزما کمنټ سستا څه کار رہے تھی وی